ابراهيم ما شاء الله ستاسو فټنس ډېر برابر ده ډېر احتیاط سره کوي که خوراک کم کوي څه کیسه ده نه ولا کوشش کوم چې ډیسپلین کې اوسېږم احتیاط هم کوم خوراک هم په اندازه کوم ځکه موږ ټرینر چې دا ټیسټ اخلي یو یو ټیسټ په څو کې پاس کوي یو ټیسټ مې نو لس کم پاس کړای یو اتلس درې کې مې پاس کړای هغه موسم پورې چې شپه موسم ښه په بنگلاديش کې لکه چې ګرمي ډېره و او زیات او ګرمي نو د کوم چې موسم ډېر خوښې سفرونه خو ډېر کوي ډېر هېوادونه ته لاړې والله ما موسم دی یو کې ډېر خوښې نو هلته بارانونه هم ډېر یخ وو خوښېږي مې د یو کې موسم ډېر خو چې کله کرکټ کې باران وي بیا مې هغلته لکه باران ډېر بد راځي نور د یو کې موسم ډېر خوښېږي